زمونږ خپل موضوع ته راځو. یو اسلام دی او یو محمد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام بعثت دی. یو تمهیدی خبره چې یاره د محمد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام په راتلو سره اسلام راغی، او که محمد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام د اسلام د دغه کړۍ یوه کړۍ ده، څرنګه چې نور انبیای کرام دي. نو بعضی خلک په دې خبره کې لږ د غلطۍ او د غلط فهمۍ ښکار دي، چې بعض مسلمانان دا وایي، بعضې داعیان هم دا وایي چې کله اسلام راغی نو صحیح خبره په دې باب کې دا ده چې اسلام دا د ټولو انبیای کرامو دین دی، او اسلام دا د رب العالمین په نیز باندې هغه دین دی چې رب العالمین د خپلو بندګانو دپاره اختیار کړی دی. نو محمد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام د راتلو سره اسلام نه دی راغلی، بلکې محمد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام د اسلام د انبیای کرامو د دغې کړۍ یوه کړۍ ده، د دغه پیغام رسونکو انبیای کرام یو اخیری پیغام رسونکی دی. او اسلام دا د آدم علیه الصلاۃ والسلام نه راواخله، او تر د محمد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام پر چې څومره انبیای کرام دي، دا د دې ټولو انبیای کرامو یو دین دی. الا چې په بعضې مسائلو کې د یو پیغمبر شریعت چې دی د بل پیغمبر د شریعت نه څه قدرې مختلف وي. نور د ټولو انبیای کرامو په دین کې چې یوه اټله خبره او اټله فیصله د رب العالمین ده، او یوه ده، هغه توحید دی، او هغه عقیده د بعثت ته، د قیامت ته.